بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به زموږ بل ټاپک شروع کیږي ان شاء الله. ټاپک د سمال انټسټاین. موږ د ډایجسټیو سیستم خبره شروع کړل کوم چې د خولې نه د انس پورې کومه د لار ده. نو په دې ډایجسټ سیستم کې یا په دې ټریک کې یا په دې لار کې مختلف پارټس دي. نو په هغه کې الریډي خوله شوې ده او بیا پسې فیرنګس، اسوفیګس، سټمک هم شوی دی. نن پسې بل پارټ شروع کیږي چې د هغې نوم دی سمال انټسټاین. او سمال انټسټاین مطلب ورکوټي کولمو، یو لارج انټسټاین هم دی، هغه ته غټه کولمو وایي. هغه به که خیر دی نه بعد بیا وایو. نو دې سمال انټسټاین په دې ټاپک که خیر موږ به دې سټرکچر وایو او دې کې دنده لکه دا څنګه جوړه ده او په دې کې دنده څه دي فنکشن به که خیر بیا وایو. نن صرف جست موږ د دې سټرکچر وایو. اوله د دې سمال انټسټاین تعریف ته وګورئ. It is a elongated, narrow and coiled tube. Elongated ورکوټي کولمو موږ سره یو اوږد غوندې کې elongated اوږد غوندې کې پیپ دی. خو دا څنګه پیپ دی؟ نرم، د دې معدې په شان کولاو نه دی بلکې لږ تنګ دی. او دې کویل ټکي ته وګورئ. کویل څه ته وایي؟ کویل لکه فرض کا دا زموږ سره رسیده ده، دا سیده پرته ده. دا رسید داسې ګول راګول که تاو راتاو وي this is called coil. دا ورکوټي کولمو د انسان په خېټه کې داسې ګول در ګول پرته وي، تاو راتاو پرته وي. واقعي دا تقریبا چې 7 میټره پورې اوږد سیز دی که نه دا ورکوټي کولمو. نو که دا سیز د پرته وي د انسان خو ټوټل هایټ مطلب چې فوټه پورې کېدی شي. نو دا تاو راتاو پرته ده ځکه چې دا ډېر اوږد پیپ دی. نو دا د انسان په خېټه کې تاو راتاو پرته وي. او لانګېسټ پارټ اف ډایجسټیو سیسټم، دا یاد ساتئ په ډایجسټ سیسټم کې د ټولو نه اوږد غټه حصه زموږ سره دا ورکوټي کولمو ده. د اسوفیګس نه، د معدې نه، د غټې کولمې نه زیات اوږد څوک دی؟ دا ورکوټي کولمو. د دې لینث موږ وایو. لینث د دې څومره دی؟ اوس لکه که پیته راوړو د ورکوټي کولمې موږ داسې ناب کوو نو دا به زموږ 6 میټر. د دې کولمې خو لکه د دې ځای نه ور دې ځای پورې دا اوږدوالی 6 میټر دی، خو سیده چې ګور پلنوالی واړ چې ورته وایي دغه څومره دی؟ هغه د 3 والا د 4 سینټي میټره پورې. اوس د دې ورکوټي کولمې 2 سرونه لکه دا مارکر دی. نو د دې 2 سرونه یو دا دی یو دا دی. نو د دې کولمې اورنی سر زموږ سره د دې معدې سره دا میلاو دی دا دی. او دویم سر بیا دا څوک دی؟ دا لارج انټسټاین دی، د غټه کولمه ده. دویم سر یې د غټې کولمې سره میلاو دی. اوس په دې مونږ پارټس وایو. دا ورکوټي کولمو مزید بیا د دې 3 حصې دي، پارټس اف ا سمال انټسټاین. نو د دې مزید 3 حصې دي. هغه کې ما دا لیکلي دي اورنی حصه زموږ سره دا ده، د دې معدې نه چې کوم شورش ده ده دې حصې ته مونږ وایو ډیډونم. او دا ډیډونم زموږ سره د سی په شان شکل جوړوي. دا خو ما صحیح نه جوړوي، ته لږ وګورئ لکه دا زموږ سره معده ده، پرس دا معده ده. نو دې معدې نه دا ډیډونم بیا داسې د سی په شکل کې راوتی دی داسې. کلیر ده خبره؟ او د دې ډیډونم اوږدوالی څومره دی؟ د 10 انچ نه والا د 12 انچه پورې. ګوره دلته کې د چا چې کوم ټیکسټ بک دی په هغه کې چې کوم ویلیو کوم قیمت لیکلی شوی دی د یو څیز تاسو به هغه لیکئ. ځکه چې په مختلف کتابونو کې دا بعضې چې کوم انسي دي یا کوم فګر دی هغه اکثر بدلي. نو تاسو د بورډ مطابق چې کوم فګر ورکړی شوی تاسو هغه ګورئ. نو په بعضو کتابونو کې 10 انچ دا اوږد دی او په بعضو کې 12 انچ دی. نو دا اوس تاسو په کتاب باندې ډیپنډ ده چې تاسو په کتاب کې څه شی دی. بله حصه زموږ سره د دې جیجونم ده. دا دویمه حصه په زموږ څه شی ده؟ دا جیجونم. جیجونم بیا زموږ سره درېیمه حصه چې کومه ده هغه ایلیم ده. نو فرض کو اوس دغه 3 حصې ما دلته راغوستې دي. دا فرض کړه زموږ سره ډیډونم شو، دا زموږ سره جیجونم شو او دا زموږ سره ایلیم شو. تاسو ته پته ده په دې معده کې چې کوم زموږ سره خوراک بیخي ډایجیشن د هغه وشي، میکینیکل ډایجیشن او د پروټین څه نه څه کیمیکل ډایجیشن. دا یاد ساتئ چې په خوله کې د کاربوهایډریټ کیمیکل ډایجیشن شروع کیږي، کمپلیټ نه ماتېږي. په معده کې د پروټین کیمیکل ډایجیشن شروع کیږي، کمپلیټ نه ماتېږي. ها په دې معده کې مطلب اوس چې تاسو خوړلي هغه ټول مطلب لیکوډ فارم ته واوښتو. ټول که تا غوښه خوړل او که تا روټۍ خوړل او که تا هر څه شی خوړلی دی، خو دا معده کې اخري کې داسې لیکوډ یو داسې سوپ لایک سوپ اکثر جمعي کې خلک څکي که نه ټینګ سوپ شان هغه شان یو سټرکچر دی جوړېږي سوپ لایک سټرکچر چې هغې ته موږ وایو قایم. څه ته وایو؟ قایم. او دا قایم څه دی؟ د نیچر سره دا اسیډک دی ځکه چې دلته په دې معده کې HCl دی که نه، HCl دا خارجېږي او د دې ډایجسټیو فوډس یا د دې کوم خوراک چې معده کې پروت دی دې سره هغه میلاویږي. نو د دې معدې نه به اوس دا اسیډک قایم کوم دا اوبه غوندې کې شی چې دی دا په دې دغه ته راوړي که نه
دې ډیډونم ته راوړي. اوس دا زهرجنه شی دی، زهرجنه نه مطلب تیزابي شی دی، تیزاب دی پدې کې دا خطر نو دلته یو د دې ډیډونم خیر نشته، دا به تباه کیږي. نو اوس ګورئ دلته اوس کله چې دې معدې نه دا کایم یا دا هضم شوی خوراک دلته راوړي دی دغه ته ډیډونم دا ډیډونم دی لکه دا خوراک دلته راغی ټیک ده. نو دلته کې به اوس د دې تیزابي ماحول د وجې نه په دې ګلنډ چې کوم هارمون دی هغه هارمون وړي چې ته بلډ ته وړي د دې ډیډونم شاته مطلب رګونه شته دی که نه به هغه رګ دا شو کوم دې ته به دا دغه راوړي څوک دا سیکرټین هارمون به راوړي او دا سیکرټین هارمون به په دې وینې کې ځي چېرته به ځي دا به په دوه علاقو باندې اټیک کوي. یو به پنکریاس ته لاړ شي، د پنکریاس باره کې به که خیر بیا خبره کوو، او بل به چېرته لاړ شي لیور ته به لاړ شي. نو د لیور نه او د پنکریاس نه به الکلاین نومي سیکریشن به جوړېږي په دې اینا کې او په دې پنکریاس کې الکلاین نومي سیکریشن جوړېږي. نو لیور ته به هم وایي چې یاره ته الکلاین سیکریشن دغه ته راولېږه چېرته ډیډونم ته، او پنکریاس ته به هم وایي چې ته الکلاین سیکریشن دغه ته راولېږه ډیډونم ته راولېږه. څه لپاره تاسو ته پته ده چې کله ایسډ د الکلاین سره ملاویږي دلته خو په دې کایم کې الکلاین شته دی، دا ایسډ شته دی که نه تیزاب پکې شته، نو دا دومره زهرجنه لکه دومره طاقتور تیزاب دی چې دا به موږ له دې کولمو دا دیوال نه خرابوي. نو په دغه ټایم کې الله پاک دا چلو کړي چې دې هارمون سیکرټین هارمون لاړ شي پنکریاز او د لیور نه مطلب الکلاین سیکریشن نه وباسي. نو دا ایسډ سره چې کله الکلاین سیکریشن په دغه کې ملاو شي دا ایسډ او الکلاین چې دا به نیوټرلایز شي. څه به شي؟ نیوټرلایز. نو دلته کې د ایسډ د اثر ختمولو لپاره به د لیور نه او د پنکریاز نه دا الکلاین سیکریشن راشي او دا ایسډ به نیوټرلایز کړي، مطلب د هغه نه تیزابي اثر ختم شو. دا خو یوه خبره شوه د دې سیکرټین هارمون چې زموږ سره کایم یا دغه کم ښکته چې د معدې نه دا سره روان دي دغه کې ایچ سی ایل دي او ایچ سی ایل تاسو ته پته ده په سشي واړوه ژوندي په دې لاس یې واړوه دا لاس به تعالی وسېږي. خو د الله قدرت ته وګورئ دا زموږ په معده کې جوړېږي او معده هم غوښه ده خو معده نه خرابېږي یا کولمو ته راشي کولمې نه خرابوي، هغې دپاره الریډي الله پاک سیسټم کړی دی. یو خو دغه سیکرټین هارمون شو د دې کایم د دې ایچ سی ایل نه د بچ کېدو لپاره الله پاک دلته په دې ډیډنم کې بل یو ګلینډ جوړ کړی چې هغه ته موږ برونرز ګلینډ وایو. برونر ګلینډ په دې برونر ګلینډ کې زموږ سره هغه میوکس کوم چې بره په معده کې جوړېږي هغه په دې کې جوړېږي. نو هغه میوکس په تیم دې مدې ته راوځي او بل بایکاربونیټ. نو دغه بایکاربونیټ او میوکس بایکاربونیټ زموږ سره لکه ایچ سی ایل نیوټرلایز کوي او دغه میوکس څه کار دی چې هغه به دې معدې په دې د دې کولمو په دې دیوالونو پورې اخېړ شي د باري نه ټیک ده د دننه سایډ نه. نو بیا لږ ډېر ایچ سی ایل دې ته څه نشي ویلی. دلته کې د دې کایم د دې تیزابي ماحول نه د بچ کېدو لپاره الله پاک دوه قسمه شیونه جوړ کړي دي، یو سیکرټین هارمون دی او بل برونر ګلینډ کې برونر ګلینډ په دې کې میوکس او بایکاربونیټ جوړېږي هغه به ورته راوځي. نو بایکاربونیټ په ایچ سی ایل نیوټرلایز کوي الکلاین سیز دی او میوکس پر دې کولمو د دې دیوال نه دننه طرف پورته داسې ونښلي لکه دغه ورته بیا څه نشي ویلی. د دې دا ډیډنم زه دلته راولم. د دې ډیډنم کې زموږ سره ډایجیشن څنګه کېږي دلته کې چې کومه خوراک دلته راواخده نو دلته کې دا ډیډنم دلته کې تاسو ته پته ده د پنکریاز نه او د لیور نه دا خبرې پکې خیري پاتې دي دا به کوو د لیور پنکریاز په باره کې به ځان سره خبره کوو. نو د لیور نه هم دلته کې بیا سیکریشن راځي ګیس پنکریاټک جوس او دغه نه د لیور نه بایل راځي ټیک دا بایل او دا پنکریاټک جوس راغله او د برې نه پسې د معدې نه پسې څوک راغلی دا خوراک راغلی که نه دا خوراک دی دا بایل دی دا پنکریاټک جوس دا خوراک دی. دا ډیډنم دا درې واړه مکس کې څه کې مکس کې ټیک دا درې واړه میلاو شي. نو دلته کې لږ ډایجیشن په معده کې شي او نور ډایجیشن په دې ډیډنم کې کېږي. ښه دا خبرې خو ټولې موږ د دې ډیډنم وکړې په ډیډنم پسې بیا شروع کېږي جیجنم. جیجنم لینت یې 4 نه والا د 7 فیټه پورې. دلته کې چې کومه د دې خوراک څه عمل وشو په دې ډیډنم دا خوراک به اوس راشي د جیجنم ته به راشي. نو دلته کې د دې جیجنم خپل انزایم او دلته پنکریاټک انزایم دلته راغلي دي که نه ټیک ده هغه به راشي دلته ښکته. نو دلته کې به زموږ سره د خوراک ډایجیشن کمپلیټ کېږي. په جیجنم کې به خوراک مکمل ډایجست شي. ګوره شروع به د خولې نه شوه بیا معده کې بیا په ډیډنم کې او لکه دې ډیډنم پورې کمپلیټ ډایجیشن نه شوی څومره خوراک چې دی هغه کمپلیټ په دې جیجنم کې ډایجست کېږي. نو دلته کې د
پنکریاټیک جوس او د دې ججنو خپل انزایم په مدد سره دا خوراک کمپلیټ ډایجست شي، کمپلیټ به هضم شي، مطلب دومره دا هضم شي چې مطلب د دې ځای نه به دا بوز بلډ ته ورغلی شي، خوراک یې دومره ورکوټی کړو. په دې پسې بیا زموږ سره د ایلیم اخرنۍ د دې کلمې د ورکوټو کلمو اخرنۍ حصه زموږ سره د ایلیم ته وایي، او د ایلیم زموږ سره اوږدوالی د 5 فوټ نه والا د 7 فوټه پورې دی، او دا ایلیم زموږ سره دنده داسې پول در پول دی داسې دغې ته موږ راجع وایو. څنګه چې په معده کې وه لکه فرض کړئ زموږ سره معده ده، نو دا میده زموږ سره داسې فولډ در فولډ وه، داسې په دې کلمو کې هم دا فولډونه دي او دې فولډ ته موږ رجې وایو، RUGAE رجې. نو په دې رجې کې زموږ سره داسې کچې کچې د ګوتې په شان شیونه راوتي دي، داسې فنګر لایک پروجیکشن. دې فنګر لایک پروجیکشن ته موږ وایو ویلای. انشاءالله د ویلای په باره کې به خیر بیا په نیکسټ ټاپک خبره کوو، خو دومره تاسو یاد وساتئ چې دا زموږ سره فنګر لایک پروجیکشن دی په دې ایلیم کې، ٹھیک ده. او رجز دی فولډ در فولډ دی، او دا فولډ در فولډ یو سرپیسیره سیوا کوي، سرپیسیره سیوا کوي، او په دغه کې د ګوتو په شان داسې راوتي شیونه دي فنګر لایک پروجیکشن، دغې ته موږ ویلای وایو. نو اصل کې بیا زموږ سره د دې کولمونو خوراک وراوړي چېرته ویلای ته، او د ویلای نه بیا زموږ سره بلډ ته وراوړي، هغه کې خیر انشاءالله په ابزارپشن کې وایو. نو دا زموږ سره د ورکوټو کولمو صرف موږ سټرکچر وایو، او په هغې چې کومه ګلینډ یا هارمون بیا کوم هارمون جوړېږي موږ هغه خبره وکړه. دلته ورته بیا یو ریویو پې کوو، لکه دا معده را دې معدې نه چې کوم مخکې پارټ شروع کېږي هغه ته موږ سمال انټسټاین وایو. دا سمال انټسټاین تقریبا 6 فوټ 6 میټر اوږد دی. بیا د دې او یوه حصه د معدې سره اټیچ ده، او دویمه حصه یې د غټې کولمې سره اټیچ ده. بیا د دې ورکوټې کولمې مزید 3 حصې دي چې هغه ته موږ ډیډنم، جیجونم او ایلیم ورته وایو. په ډیډنم کې د خوراک څه کېږي هغه ما تاسو ته ویل، مطلب هغه قایم دی کومه په معده کې چې کوم ډایجسټډ خوراک دی، اخري معده کې چې خوراک نه اخري څه لیکوډ د اوبو شان شی جوړ شوی دی، هغې ته موږ قایم وایو. هغه قایم دې کولمې ته راغی. نو په دې کولمې کې ته چې کله دا قایم راځي نو تاسو پته ده چې دلته په دې قایم کې HCl تیزاب دي، او تیزاب خو ډېر خطرناک څیز دی، لکه دا خو چې په لاس یا د انسان په جسم حصه باندې واړی نو فوراً هغه سیزي. نو دلته کې دا معده ولې سیزله، معده ولې خرابوله، تاسو هم معدې په ټاپک کې خبره کړله. اوس دا کولمو د دې HCl نه، ځکه په دې کې HCl د ښکته په راځي که نه، دا معده لکه دا کولمو به د دې HCl نه بچ کولو لپاره به الله پاک دلته ګلینډ پیدا کړي. دې ګلینډ کې یو هارمون جوړېږي سیکریټین هارمون چې لاړ شي لیور ته به ووایي او پنکریاس ته به ووایي چې تاسو خپل الکلاین سیکریشن دغه ته راولېږي چېرته دې ډیډونم ته د څه شي لپاره د HCl سره جګړې کولو لپاره. نو چې کله د دې لیور او د پنکریاس نه الکلاین سیکریشن الکلاین یو قسم وغوند کي او راشي په دې ډیډونم کې الکلاین دا غو دواړو او په دې قایم چې کوم شي اوبه جګړه شروع کی. جګړه نو مطلب HCl هم خطر شو، الکلاین شي نیوټرلایز شو، نه د الکلاین اثر پاتې شو نه د HCl اثر پاتې شو. دلته کې بهرحال بیا د خوراک ټول ډېر وشي. برونرز ګلینډ بل یو ګلینډ دم زموږ سره میوکس خارجي دي دغه ته د دیوالونو باندې داخلولو لپاره چې چېرته هغه لږ ډېر HCl د دیوال ته او بل زموږ سره سوډیم بایکاربونیټ زموږ سره نیوټرلایزیشن کار کوي، HCl سره ریاکشن کوي، نو دیوال به زموږ سره د کولمې نه خرابېږي د HCl د وجې نه. بیا چې کومه د دې بل کار دا و چې کومه بر نه قایم راغی، هغه قایم د دې دغه نه به د دې لیور نه به بایل راځي او د پنکریاس نه به پنکریاټیک جوس راځي. نو تاسو مو ویل چې دغه ډیډونم کې به ربره معدې نه راغلی قایم هغه هضم شوی خوراک انکمپلیټ هضم شوی خوراک یاد ساتئ، او د پنکریاټیک جوس او بایل دا به مکس دا درې واړه به مکس کېږي. نو چې چا د چا څه کار هغه به لګي هغه به ماتئ. بیا دې دا خوراک دلته راغی، دلته کې په دې جیجونم کې بیا زموږ سره کمپلیټ ډایجیشن کېږي. بس د دې نه مخکې بیا ډایجیشن قصه ختمه. دلته کې به کاربوهایډریټ اخري خپل سیس ته واوړي ګلوکوز ته، پروټین به واوړي امینو اسید ته، او پیټس به واوړي ګلیسرول او پیټي اسید ته به واوړي. نو دلته به کمپلیټ ډایجیشن وشي. دا خوراک به بیا راشي دې 3 نمبر حصې ته ایلیم ته راشي. دې ایلیم کې بیا زموږ سره رج دي، رج مطلب هغه فولډ در فولډ شي، او په دغه فولډ در فولډ کې د ګوتو په شان راوتي ډېر شیونه دي، ډېر شي په میلیونو ډېر شي هغه ته موږ ویلای وایو. د ویلای په باره کې دلته موږ په ډیټیل خبرو نه کوو. نو د دې ویلای په مدد سره به د دې ورکوټو کولمې نه به خوراک ابزارب شي واوړي چاته بلډ ته او د جسم ټولې حصو ته به ورسي. نو زه امید کوم تاسو به د سمال انټسټاین جست په سټرکچر پوه شوي. بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.